السلام علیکم. نن زما ویډیو د کین ماسټر په باره کې ده، کوم چې د موبایل ویډیو ایډیټر دی. ته په موبایل باندې ویډیو ایډیټینګ کولی شي او ویډیو پې جوړولی شي. هغه هر قسم ویډیو چې وي، تصویرونو ته ویډیو جوړوي یا ویډیو کې څه ایډیټینګ کوي، نو د هغې په باره کې ده. خو اول زما تاسو ته دا ریکویسټ دی چې زما چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، او بل دا چې کوم تاسو خو په ځان سره انډرایډ موبایل خامخا استعمالوئ. نن سبا هر چا سره انډرایډ موبایل ورسره دی، نو په یوټیوب کې ځان له یو چینل کولاو کړئ، او په هغې کې څه نه څه کومه ویډیو تاسو ته نوې راځي، کومه ویډیو تاسو نوې یو ځای ته ځئ، یو هغه ته ځئ، او تاسو پکې ویډیو کوئ، نو هغه چې کوم ده هغه دغه نیټ ته لوډ کوئ. صحیح ده. یو داسې وخت به راشي چې هغې کې به مخکې تللی، تا ته معلومات هم نه وي شوی، ستا چینل به مخکې تللی او تا ته به د هغې نه بیا څه نه څه پیدا میلاویږي. نو دغه زما ریکویسټ دی چې خپل ځان له یو چینل خامخا کولاو کړئ. هر چا له پکار دی انډرایډ موبایل هر سړی ساتي، یوټیوب پکې، فیسبوک پکې، نو ښه خبره ده چې یاره دی پکې ځان له یو چینل هم پکې کولاو کړي. او د چینل کولاول څه دي؟ معمولي غوندې کې سیټینګ کول دي. هغه سیټینګ وکړئ، ستاسو چینل کولاو شو. بیا تاسو کله ویډیو اپلوډ کوئ، نو هغې هغه کوم لیکل میکل چې هغه دغه ټوله منې کوئ، بس هېڅ هم نشته دی. نو چې بیخي بې تعلیمه سړی نه وي، نو خامخا څه نه څه لیکل او څه نه څه دغه کولی شي. صحیح ده. نو خپل کوشش کوئ. نو راځئ مونږ د کین ماسټر کولاوو او په هغې باندې ویډیو ایډیټینګ چل یادوو. پښتو کې تاسو په اردو کې ډېرې زیاتې ویډیوګان میلاو شي. که کین ماسټر تاسو یوټیوب له ورکړئ، نو تاسو پکې ډېر هغه میلاو شي، ویډیوګان میلاو شي. خو زه درته پښتو کې دغه کومه، څه نه څه کوشش کوم چې څه نه څه درته میلاو شي، څه دغه راته ورسېږي. نو دا کین ماسټر دی، دا به کولاو کړو. کین ماسټر چې تاسو د پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ، نو هغه په هغې به یو خپل د کین ماسټر یو نشان راځي. چې کله ته ویډیو جوړه کړې، په هغې به خپله یو نشان راځي، په هغې به کین ماسټر هغه خپل یو لوګو وي. چا ته ضرورت وي نو ما ته وټساپ وکړئ، ما سره یو پروت دی، په دغه کې هغې لینک زه تاسو ته په وټساپ باندې در لیږلی شم. نو تاسو چې هغه انسټال کړئ، نو تاسو دا وایي چې په هغې به د هغه نه راځي، دا کوم لوګو چې ته ویډیو جوړه کړې، په ویډیو باندې د پاسه هغه لوګو وي، هغه لوګو به نه راځي. کین میډ بای کین ماسټر دا به پې نه راځي. راځئ شروع کوو. دا 3 قسمه ویډیو مونږ جوړولی شو. په 3 قسمه ویډیو کې پیله نمبر چې کوم ده 16:09 دا د یوټیوب دپاره ده، او بیا 9:16 چې دا د موبایل دپاره، ته چې په موبایل نیغ نیولی او نو دا په فول موبایل سکرین باندې راځي، دا د هغې دپاره ده. او بل دا 1 چې کومه ده، نو دا د دغه دپاره ده، د سنیپ شاټ دپاره، انسټاګرام دپاره، فیسبوک دپاره، چې په هغې کې دا ته استعمالولی شي. په دې باندې ته ویډیو جوړه کړې، نو دا په هغې کې جوړ کړئ. نو مونږ به ترې دا 16:09 واخلو د یوټیوب دپاره. 16:09 چې مونږ واخیستو، دې له به مونږ اوله بیکګراونډ واخلو. بیکګراونډ دا دې ګوټ کې دی، په دې نه به ګرین بیکګراونډ واخلو. که بیا فرض که مونږ دا بیکګراونډ ریموو کول غواړو، نو دا به ډېر په اسانه ریموو کېږي. دې باندې به کلیک کړو. بره د اوکې نشان چې کوم دی، ټیک مارک نشان چې دی سپین، دا په دې باندې به اوکې کړو. بیا به په دې باندې بېرته کلیک کړو. دا چې کله کلیک شي، دا به دغسې زیړ نشان راشي، تا ته به د ایډیټ کولو لپاره په دې کې دغه راشي. دا به داسې ونیسو د دې ګوټ نه، په دې باندې به او دا به داسې راکاږو. 1 منټ ته به یې ورسوو، تقریبا 1 منټ ویډیو مونږ جوړوو، په دې باندې مونږ ایډیټینګ کوو. صحیح ده. ښه، اوس مونږ وایو چې په دې باندې مونږ یو ویډیو راوړو او هغه په دې باندې ولګوو که نه. نو دا لیر دی، په دې باندې به کلیک کړو. دې باندې به دا میډیا ده، دلته به کلیک کړو. میډیا کې بیا ستاسو چې کوم ځای کې کومه ویډیو پرته وي یا تصویر پروت وي یا دغه هغه تاسو راخلئ، هغه تاسو کولی شئ. زه به یو تصویر راواخلم د دغه لپاره. ټیک شو، تصویر مونږ راواخیستو. اوس په تصویر دا چې دی، تصویر د ایډیټینګ لپاره تیار دی. نو دې سره مونږ څه وکړو، دا که مونږ فرض که په یو ګوټ کې لګوو، دا به داسې کچې کړو، کچې کېږي هم غټېږي هم. فرض که تاسو وایئ چې یاره دا په فول سکرین راشي، چې څنګه دا لیر دی په دې راشي، دا څنګه بیکګراونډ دی په دې راشي، نو دا نشان تاسو ته ښکاري. دې باندې کلیک کړئ، بیا په دې باندې کلیک کړئ. دا چې کلیک کړئ، دا به غونډ فول سکرین ته ورسېږي. صحیح ده. په فول سکرین باندې شو. ټیک ده. که فرض که تاسو وایئ چې یاره دا یو سایډ ته راشي، نو په دې باندې کلیک کړئ، دا به لیفټ سایډ ته لاړ شي. ټیک شو. دلته ورسره په دې بل سایډ کې بیا بل لګولی شئ. که فرض که تاسو وایئ چې یاره دا د ښی سایډ ته راشي، نو په دې به کلیک کړئ، ښی سایډ ته به راشي. که فرض کوئ چې دا تاسو
په دغه کې راشي، په لاندې راشي یا باندې راشي. لاندې راشي صرف لاندې یو لیر جوړ کړي، نو په دې به کلیک کوئ. دا به لاندې راشي. که وایي چې یاره دا مونږ باندې سر له بوځو، لاندې به بل راولو، په دې به کلیک کوئ. ټیک شو، دا به راشي. دا زه دلته ستاسو د دغه لپاره په دې باندې زه دلته دا په دغه ځای زه پرېږدم. دې له زه بل لیر راوړم. لیر باندې به کلیک کوو، میډیا باندې به کلیک کوو، بل تصویر به راواخلو، دا به راواخلو، دې نه به دا تصویر راواخلو چې کوم زموږ د علاقې دی. بیا بېرته به په دې باندې کلیک کوو، دې ځای باندې، او دا به کوو چې دا لاندې راشي. دا لاندې راغی. ټیک شو، باندې دغه تصویر راغی، لاندې دا راغی. فرض کړئ داسې صحیح نه ښکاري، نو دلته به کلیک کوو، دا به فول سکرین ته لاړ شي، داسې به شي. ټیک شو. اوس مونږ چې په دې باندې مونږ دا زموږ د غونډې 1 منټ ویډیو ده، دا دې ته ورسوي. په دې به دغسې کلیک کوئ، دا به داسې راکاږئ، دا به دې ته راورسوئ. ټیک شو. داسې به ورسره په دې باندې کلیک کوئ، دا هم داسې راکاږئ. ټیک شو، دلته راورسېد. اوس موږ ته اوس د دې یو تصویر ضرورت نشته. دا تصویر د دې بل نه شاته راغلی دی، دا به دې ډیلیټ کړو. دا دوه به پاتې شي. ټیک شو. اوس به مونږ لیر راولو، دې نه به راوړو له میډیا یو ویډیو به راوړو. ویډیو ما را ډاونلوډ کړې ده، دا یو ویډیو ما سره شته دی، دا به راواخلو. فرض کړه دا مونږ وایو چې یاره دا په فول سکرین یا راشي یا په دغه راشي، یا دا کرپ کول غواړي، لکه کټ کول غواړي، دا به داسې کوې، دلته به کلیک کړو، دا دغه به راشي دقسې. صحیح ده. لږه به نوره کمه کړو، دلته نه به بره وکړو. ټیک شو. دلته به بیا دغه کړو، دا به دلته راشي. ټیک شو. که فرض کړه دا مونږ وایو چې یاره دا به فول سکرین راشي، دلته نه به بیا په دې باندې سپین باندې بیا کلیک کړو، دا فول سکرین ولاړو. خو نه، دا مونږ فول سکرین باندې نه راولو، څه پکې دغه چلیږي او څه دا تصویري. ټیک شو. دا به بس په دې باندې دا بېرته چې کلیک کړو، اوس تاسو لږ وګورئ، دې باندې خپله اډیو ده، هغه به بیا ریموو کوو. تاسو ته به اډیو راځي. ویډیو ده، تاسو چې کولی شئ په دې طریقه به چلیږي. ها، اوس دې کې زه وایم چې یاره دا ویډیو، دې ویډیو کې څه ځای نه زه کټ کړمه، دلته به کلیک کړم. صحیح ده. دلته به تاسو کلیک کوئ، په دې باندې به دغه وکړئ. ټیک ده. اوس په دا ویډیو داسې راکاږئ چې تاسو څومره ځای نه تاسو دغه کول غواړئ، لرې کول غواړئ یا دغه کول غواړئ. دا ځای نه ما لرې کړو، دې ځای پورې. ټیک شو. دې ځای پورې، دې ځای پورې، او بیا به دلته کلیک کوئ. دلته چې کلیک کوم، دا جدا شو، بره جدا شو، لاندې جدا شو. دا که فرض کړه زه لرې کول غواړم، دا به دلته کلیک کړم، دلته د ډیلیټ ته نشان دی. ټیک شو. دا به دې ډیلیټ کړو، دا ته ډیلیټ کړو، باقي دلته پاتې شوه. په دې باندې به دا پسې ونیسو. صحیح ده. او داسې بیا راکاږو. ټیک ده. دا راورسېده، لر سر ته بلکل راورسېده. بېرته اوس دا مونږ پلی کولی شو، بېرته به د دې ځای نه چلېږي. ټیک. دا کوم ځای نه چې پکې زما نه خوښ، هغه ته ما ډیلیټ کړو. ټیک شو. یا فرض کړه زه دې ځای نه نور هم ډیلیټ کول غواړم، چې دا نور هم د دې ځای نه ډیلیټ شي او بل ځای نه پکې راشي. ټیک شو. نو دلته به کلیک کړو، بېرته به په دې باندې کلیک کړو، دا ډیلیټ کوو. ټیک شو. بیا دا به بیا ونیسو، لږ ته به ونیسئ، بس دا خپل دغه جوړ کړي د وړو دپاره، او داسې بیا راوړي سره. ټیک شو. دا به بیا دغسې چلېږي. ټیک شو. ښه، دا خو شوه ویډیو ایډیټینګ، چې دا به داسې کټ کوو. ټیک شو. اوس د دې نه مونږ کوم د دې چې خپل کوم ساوند دی، هغه ساوند ته مونږ دغه کوو،
نو دې به ساوند څه وکړي ته چې په دې باندې کله ته کلیک کړې دلته به ساوند نشان راشي ساوند نشان راغی دې باندې به اوکې کړې دا 100% د دې ساوند دی که ته زیاتول غواړې نو دا بره ویسه ټیک شو اوس به دا د هغې نه تیز دي ټیک ده که وایې چې یاره دا زه بلکل کمول غواړم چې دا ساوند پرې نه راځي بس دا بلکل زیرو کا که ته راوله زیرو کا دلته نه اوکې کا اوکې شو بس دا به شو دا بلکل ماینس شو تاسو ته راځي مواز ټیک شو فرض که موږ دا ویډیو اوس د یو سایډ له بوځو چې په یو سایډ دا راشي دې له به یو بله ویډیو راوړو یا دې سایډ له راوړو ټیک شو یا وایو چې یار دا بل یو فریم کې بند شي ټیک شو نو دا به دلته نه چې کلیک کېږي نو دا دی نو دې کې به دا فریمونه جوړ شي که ته داسې فریم جوړ فریم جوړ شو دا دې سایډ له ویسه دلته به شي ټیک شو اوس به دا دلته چلیږي اوس فرض که دې له موږ بل راوړو بیا لیر باندې کلیک کړو دلته به کلیک کړو میډیا باندې ویډیو باندې به کلیک کړو دې له به یو بله ویډیو راوړو دا به ولراوړو بیا به پسې دا به ونیسو چې دا لږ ډېره بره ده دا به بېرته دلته رانږدې کړو چې یو شان ځای نه سټارټېږي دې له به بیا د کرب دا نشان کرپینګ چې کوم دی د کټ کولو لپاره دا به داسې کړو ټیک شو دا به اوکې کړو دلته نه بیا به دې باندې کلیک کړو دا به لږ راغټ کړو ویډیو لږ اوږده کېږي خو دا ده چې دا زه زر کوم تاسو خپل طریقه باندې ښه پر هغه باندې کولی شئ چې څومره تاسو ښه ایډیټینګ کوئ نو هغومره به ستاسو ویډیوګان خوښېږي او دغه کېږي به بېرته دی له موږ هغسې فریم ورکوو نو دا به په دې کرب باندې بیا کلیک کړو دلته به دا هغه به آن کړو دا بټن چې دا آن کړو نو دلته به موږ ته دغه راشي دلته به بیا په دې باندې بیا کلیک کړو داسې کلیک کړي اوکې کړه ټیک شو دا راغی دا مقصې راغی که تاسو وایئ چې یاره دا موږ ته په دې تصویر کې لاندې صحیح نه ښکاري نو موږ به دې تصویر باندې کلیک کړو د تصویر به لاندې نه ډیلیټ کړو چې دا دغه له لاړ شي لاندې کوم لیر بیکګراونډ چې موږ ایښلی دی هغې ته لاړ شي دا په بیکګراونډ باندې شو نو لکه په دغه کې نظر کې به ښه راځي صحیح شو دې اواز به موږ هم سایلنټ کړو چې دې اواز پکې هم نه راځي ټیک شو دا به پلی کړو دواړه چلیږي ښه اوس موږ دې له یو ویډیو آډیو راوړو چې د دې اواز راشي موږ به له آډیو راوړو آډیو ما سره الریډي ډاونلوډ دی البم کې به کلیک کړو ویډیو ډېر ډاونلوډر کې ما سره دی په دې کې به کلیک کړو مونږ کوو چې ګناهونه عذابونه دا به پې کلیک کړو نعت دی ټیک شو اوس چې دا دې ځای کې نه مونږ پلی کړو دا به په دې باندې ایډ شو ګناهونه عذابونه به راځي کېږي هم به زلزلې او سیلابونه به راځي دا وشو فرض که موږ وایو چې یاره دا اواز لږ ډېر تیز دی نو دا به موږ د دې ځای کې نه راکم کړو بایس کې به ورېږي ټیک شو زما خبرې هم ستاسو سره راځي او اواز به هم راځي ټیک ده نو اوس په دې طریقه چلېږي ښه ویډیو لږ اوږده ده خو که څوک د کین ماسټر طریقه یادول غواړي نو هغه لازمي وګورئ دا وشو اوس موږ لیکل کول غواړو چې یاره موږ په دې باندې یو لیکل وکړو زه دلته په کلیک کوئ ټیکسټ باندې چې کلیک کوئ نو دلته به راشي تاسو سره کیبورډ په تاسو خپل موبایل کې کیبورډ سیټ کړی په هغې کې به اردو مې او انګلیش به مې نو تاسو
working in KineMaster. बस दغسې پوره دی ټیک دی که دغه نه و په دغه کې نه لیکئ انګلیش کې نه لیکئ اردو کې ولیکئ हम KineMaster पर काम कैसे कर सकते हैं دا به وکړئ ټیک شو دا به وکړئ شو دا ستاسو سره دلته کې راغلی نو دا به دې ځای کې نه ونیسئ چې لږ غټ شي غټ شو دا به دلته راوړئ خالي ځای کې نه دلته راوړئ دلته تاسو رنګ بدلولی شئ فرض که دلته سور رنګ زه ورکوم سور باندې به کلیک کړئ اوکې شو سور دلته د دې لږ ټیکسټ چې کوم دی د دې هغه سایز تاسو بدلولی شئ ها بل دا KineMaster چې کوم دی دا ما اخیستی دی لکه دا ما د یوې میاشتې دپاره نوټ کېږي دا ما پرموټ کړی دی په دې کې لکه ما ته هر قسم دغه آزاد دی نو ما فعلا عربیک را ډاونلوډ کړی دی عربیک باندې دا کلیک دی صحیح د عربیک نو عربیک کې چې کوم دی دې کې خپل دغه دی زه به دا یو هغه کړم په دې باندې دا په دې طریقه لیکلی کېږي که فرض کړه دا زما نه دی خوښ ټیک ده بل باندې به اوس کلیک کړم یاره دغه لیکل صحیح نه دی دې باندې کلیک کړم دا په دې طریقه راځي ها دا هم نه دی صحیح غټ لیکل غواړو نو په دې د ناروګلر باندې به کلیک کړو دا ښه غټ غټ راځي ښه دا کلر چې کوم دی د دې پوینټ کلر چې کوم دی دا صحیح نه دی بلو به وله ورکړو بلو کلر کې به دا صحیح ښه دا دې ځای کې نه لږ دا ماده ښکاري نو موږ به دلته کلیک کړو دا ټیکسټ په دې ایډیټینګ کېږي دا به دلته چې دا کولاو کړو دا په دې باندې شو دې سره بلیک شاته کولاو شو که بلیک نه غواړې ته نو دې نه رنګ ته بدلولی هم شي زیړو سره کولاو کړه زیړو سره کولاو شو که دې ځای کې نه د داسې راکاږي نو دا زیاتېږي کمیږي دا په دې طریقه دا بلیک صحیح دی بلیک کې دا لږ دغه راځي صفا راځي صفا ښکاري ټیک شو دا اوکې شو ښه که دې له مونږ اوس لاندې د ټیکسټ لوم بیکګراونډ جوړو دا به کته راکاږو دا بیکګراونډ دی بیکګراونډ کلر دی دا به اوکې کړو دلته به دا بټن آن کړو دا چې آن کړي دا اوس خړخړ راځي لکه پوره دغه باندې نه راځي بل په لږ دغه لږ ځګین باندې راځي که وایي چېرې دا فول سکرین ونیسي د دې نه دې سره دې سره ته ونیسي دا به پسې آن کړي دا به سراسري شي موږ د لږ ټیکسټ لپاره صرف دغه کوو که دې له دا کلر سیوا کوو دلته به کلیک کړو دلته به کلیک کړو دا به چې په دې باندې ګوته کېږو دا 50% دی دا به داسې راولو 100% ګټو دا به بالکل بلیک شي فرض که دا بلیک صحیح نه دی زیړ کوو زیړ به کړو داسې به شي په دې طریقه باندې شو دا به اوکې کړو دا غونډې ویډیو ته موږ رسوو نو دا به دې باندې چې کلیک کړو داسې به راکوو ته ورسوي نو ټیک شو ها دا اوس به چلېږي نو داسې به ځي ټیک شو ښه اوس دا ووایو چې دا وچلېږي دا به داسې کړو په دې هوایي نشان باندې به کلیک کړو دې باندې کلیک کړه بیا یې لږ مخکې راوړو په دې پناه کو صحیح شو دا به اوس څنګه راځي دې سره کله راځي ښه که دا ووایو چې دا لیکل زموږ دغه باندې راځي نو اوکې ټیکسټ په دې طریقه راځي که وایي چې داسې راځي داسې راځي داسې راځي په دې کې هر یو تاسو بیا ځان له خپل دغه سلیکټ کولی شئ داسې دا لیټر بای لیټر چې شي دا به هغسې لیکلی کېږي که د دې سپیډ تاسو کمول غواړئ نو دا سپیډ دی دا تاسو سره کولی شئ
دې طریقه باندې ٹھیک شو. دا ټکي لږ ډېر زیات غټ دي، دا به زه لږ واړه کړم، دا وکړم چې لږ تولی برابر شي، دې طریقه به شي. ٹھیک شو. د دې سیکنډ پورې دا ننۍ شوه، اوږده ډېره زیاته اوږده کېږي، بیا یې اپلوډ کول هم لږ مشکل وي.